قدر مندو ملګرو یو ډیره افسوسناک واقعیا در سره شریکوم چې یو ښه ښځه هغې سره ولې لیور غلط کار وکړو او بیا خپل خاوند هم د هغې د لاسه طلاقه کړه. دا ټول واقعیا در سره همدلته شریکوم. چرته هم مزی مونږ سره پاتې شئ چې تاسو هم د دې ټولې واقعیا نه خبر شئ او دا ټوله واقعه په خپلو سترګو باندې وګورئ. ښځه کیسه کوي چې د مور او پلار یوه لور وم او نور څوک هم نه وو. زه یوازې چې د مور پلار سره اوسېدم. وایي چې په ما پسې رشته راغلله چې د ډېرې ښه کورنۍ وه. نو د مور پلار رانه تپوس وکړو چې یاره ستا دا رشته قبوله ده؟ چې ما ورته ښه وکړل نو هغه رشته زمونږ وشوله او واده مو وشو. خو وایي چې خاوند مې د څه مجبورۍ د وجې خپل وطن پرېښودلو او بهر مونږ ته د مزدورۍ دپاره راتلو. وایي چې کله مې خاوند بهر مونږ ته راغی نو هغې نه څو ورځې بعد چې لیور مې زما کوټې ته د شپې راغلی او ما سره یې دغه د بدکارۍ کوشش کولو. خو وایي ما په یو قانون هم نه منله چې د زما سره دغه بدکاري کړې وه. وایي چې لیور مې راته وویل که ته ما سره دا نه کوې نو زه به تا بدنامه کړم او په خپل رور باندې به دې پرېږدم. وایي چې ما بیا هم ونه منله. خو چې کله د ده رور د مزدورۍ نه راغی د بهر مونږ نه نو زمانه مخکې ورته د ټوله خبره کړې وه چې دې ما سره د بدکاری کولو کوشش کوو. خو ما ورسره ونه کړه چې د هغه زمانه تپوس هم ونه کړو او ما ته یې طلاق راکړو او زه یې پرېښودم. وایي چې زه د هغې د کور نه راووتم او په یو اړخ باندې روانه شوم. وایي چې ډېر زیات مزل مې وکړو حتی چې زه د ډېرې اولګې او د تندې د لاسه په یو ځای کې راوغورځېدم او بېهوشه شوم. داسې ویل کېږي چې په دغه لار باندې به باچا تېرېدو او چې کله به چکر لا راتلو نو په دغه لار باندې به راتلو. چې باچا په دغه لار را روانو او اچانک یې په دغه ښځې نظر ولګېدو چې حکم یې وکړو چې دا ښځه اوچته کوي او محل ته یې بوزي او دې ته ډاکټر راولئ. چې د باچا په حکم باندې همدغسې وشول. چې کله ښځه په اوښ کې راغله نو ټوله کیسه یې باچا ته وکړله چې دغسې زما سره وشول. دغه ښځه چې ډېره ښایسته هم وه نو باچا ورسره واده وکړو او بیا یې حکم وکړو چې دې سره چا زیاتې کړی دی هغه کسان دلبار کې حاضر کړي چې دې ته سخته سزا ملو شي. چې کله یې د دې خاوند او لیور راوستلو نو ښځې ورته وویل چې خاوند مې هیڅ ګناه نه وه خو لیور مې ما سره ډېر زیاتې کړی و. چې باچا د دې لیور ته د عمر قید سزا واوروله او د عمر یې په جیل کې بند کړو. نو ملګرو د بد کار بد انجام وي او چې څوک ښه وي او دغه بدکاریانې نه خوښوي نو الله پاک به ورته لارې کولا هوي. امید لرم چې ویډیو خوښې وي. ژوندي اوسئ.